او زما عزت مندو نن چې دا کومه بیماری راغلی دا دومره په تیزۍ سره خوریږي زما عزت مندو چې موږ او تاسو ته نن دا خطره پیدا شوه چې الله جل شانه موږ او تاسو د جمعات او د جمعې د دې مونځ نه محروم کړي. نو زما عزت مندو دا ډیره غټه محرومي ده او په دې وخت کې د مذاق نه ځان ساتل پکار دي او الله طرف ته رجوع پکار ده زما عزت مندو. او نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي د ترمذی شریف حدیث ته چې الله جل شانه د دوو خبرو په وجه باندې دې امت ته امان ورکړی، یعنی الله جل شانه به د عذابونو نه د دوی حفاظت کوي. او هغه خبرې نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی دي د سوره انفال د آیات ته وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم، یو دا د الله خپل پیغمبر ته فرمایي چې کله ته په دیو کې پکې په دې امت کې موجود یې نو زه به دوی ته عذاب نه ورکوم. او دویمه خبره دا ده وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، او نه به الله جل شانه دې خلکو ته عذاب ورکوي کله چې دوی استغفار کوي، یعنی د خپلو ګناهونو مغفرت غواړي د الله جل شانه نه، د خپلو ګناهونو معافي غواړي، نو الله جل شانه به دوی ته عذاب نه ورکوي. نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل فإذا مضيت تركت فيهم الاستغفار الى يوم القيامه، چې زما د دې دنیا نه رتلو نه بعد زه تاسو ته د قیامت ته ورځې پورې بطور امان بطور یو ډال دا استغفار والا عمل پریدم، یعنی دا دومره بهترین عمل دی که دا تاسو کوئ نو د الله جل شانه عذاب دا او په تاسو باندې نه راځي. نو زما عزتمندو په دې وخت کې استغفار او په خپلو ګناهونو باندې موږ او تاسو وجړو، ځکه که دا زما عزتمندو د الله جل شانه عذاب وي او الله جل شانه زموږ د استاسو د ګناهونو په وجه باندې رالیږلی، ځکه چې دنیا ته چې کوم حالات راځي زما عزتمندو په دې کې ټول دخل چې کوم دی دا د انسان د اعمالو دی. نن زموږ استاسو اعمال بګړاو شو د هغې په وجه باندې د الله د طرف نه سخت فیصله راځي د اسمان نه، او بیا د انسانانو عقلونه کار نه کوي په هغه ځای کې د الله جل شانه عذاب داسي ځان الله جل شانه د الله مغفرت پکار دی، د الله جل شانه نه معافي غوښتل پکار دی. او نور داسې اعمال دي نبی علیه الصلاة والسلام ښودلي دي، لکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دام د ترمذی شریف حدیث ته نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الصدقه لتطفئ غضب الرب وتدفئ ميتة السوء، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دا صدقه چې کوم ده د الله جل شانه غیظ غضب او د الله جل شانه غصه سړیږي په دې سره، او دا غلط مرګ چې کوم دی زما عزتمندو کوم چې دا خراب مرګ دی د دې غنه چې کوم دی دغه مرګونه د دې په وجه باندې دا د پکیږي. نو زما عزتمندو اوس دا نبی علیه الصلاة والسلام اعمال ښودلي د الله جل شانه د غصې سړولو دپاره، د دغه مرګ نه د ځان ساتلو دپاره د دې اعمالو موږ او تاسو ته اهتمام پکار دی، بجای اس کې چې موږ او تاسو افواګانې خوري کړو دا خبر او دغه نه ځان ساتل پکار دی، بلکې په دې اعمالو سره به الله جل شانه زموږ او تاسو حفاظت کوي.